د هدیرې پر بېلابېلو قبرونو دغه لیکنې شوې وې. د یوه غریب پر قبر لیکل شوي وو: لوڅ نړۍ ته راغلم، لوڅې پښې مې ژوند وکړ او لوڅې پښې آخرت ته لاړم. د یوه دولتمند پر قبر مې دا کرښې ولیدې: ټول کسان مې پر پیسو راضي کړل، خو یوازې د مرګ پرښته وه چې پر پیسو راضي نه شوه. د یوه لیوني پر قبر مې ولوستل: روغ رمټ او هوښیار نړۍ ته راغلم او روغ رمټ ژوند مې وکړ، خو ستاسو د کړنو له امله مې ځان لیونی اچولی و. د ډاکټر پر قبر دا لیکنه وه: د هرې ناروغۍ درمل شته، خو د مرګ نه. د یوه زړه ماتي کس پر قبر داسې لیکل شوي وو: ما یو ځل قیامت لیدلی، بیا قیامت ته نه یم خفه. د یوه ځوان پر قبر دا لیکلو: یو بل مه ازاروئ، پر خدای قسم چې پښیمانه کیږئ به. د یو بې کوره پر قبر لیکل شوي وو: شکر الحمدلله، بالاخره د کور مالک شوم. د یو ماشوم پر قبر دا لیکل شوي وو: شکر چې لوی نشوم او په وحشت کې شریک نشوم. د یوې مور پر قبر دا کرښه لیکل شوې وه: هیله لرم چې زما پر بچیانو پاملرنه وکړئ. د یوه یتیم پر قبر بیا دا لیکل شوي وو: خوشحاله یم چې مور او پلار ته ورځم. او د یوې تازه کونډې شوې ناوې پر قبر د هغې ټیکری ځوړندو او دا جمله پرې لیکل شوې وه: زه به یو ځل بیا د میړه میرمن شم او کونډه به نه یم.